اقتصادي چارو پوهان او سوداګر وای په کال 2023 کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ په تورخم پوله دوه اړخیزه تجارت مخ په وړاندې روان دی او افغانستان نه په وارداتو یا امپورټ کې زیاتوالی راغلی دی. دوی وای پاکستان لخوا په صادراتو یا اکسپورټ کې تر ډیر حد پورې زیاتوالی نه دی راغلی، خو هیله مند دي په دې کې به هم زیاتوالی راشي. خو اوس په دې موجوده حالاتو کې زه ګورم چې دا تجارت لږ غوندې بره طرف ته روان دی. هغې کې غټه وجه دا ده چې مخکې به زموږ په تجارت کې 80-90% به زموږ دې طرف نه مالونه تللی، یو 10-15-20% به هلته نه رات. خو اوس دا تقریبا بیلنس شوی دی که په تورخم باندې ټرکونه تاسو وګورئ یا تاسو د ډالرو کې وګورئ، نو دا وجه دا ده چې افغانستان نه اوس موږ ډېره زیاته کویله راغواړو لګیا یو، او دې نه علاوه هم چې دی زموږ ډرای فروټ او فریش فروټس او سبزیانې مبزیانې دلته نم روانې دي، هغلته نم را روانې دي. نو تجارت زموږ د افغانستان سره لږ ډېر ښه شوی دی. اقتصادي چارو پوهان او سوداګر وایي که افغانستان کې طالبانو او پاکستان حکومت لخوا په ګډه د سوداګرو او ټرانسپورټرانو ځینې ستونزې حل کړی شوې، نو دې سره تجارتي هلې ځلې نورې ښې کیدای شي. دوی وایي په دې وخت کې افغانستان نه د سکرو، فروټو، خشکې میوې، سبزی، شوکاړي او ځینې نورو شیانو واردولو یا امپورټ کولو لړۍ دوام لري. سږ کال روزګار ډېر زیات شوی دی. موږ په خپله باندې په تورخم بارډر باندې امپورټ کوو او د کولې روزګار سره موږ واپسته یو. دو کالونه موږ د نورو بارډرو باندې د غاخر لچا غلام خان په دې بارډرو باندې باندې کار کولو، خو سږ کال د هغه چې دی د تجارت په تورخم بارډر باندې زیات شوی دی. هغه وجه دا ده چې دلته د تورخم کې چې کوم د ټرمینل کار روانو هغه ډېر حده پورې مکمل شوی دی او د ګاډو ودرېدو ډېر غټ ځای پیدا شوی دی. نو دې وجه باندې تاجرانو ته هم سهولت دی او زموږ د کسټم ایجنټانو ته ډېر غټ سهولت پیدا شو چې دا روزګار بیرته په تورخم باندې بحال شو. په وروستیو کې د حکومت لخوا ورکړی شو شمیرو کې ویلی شوي وو په کال 2012-13 کې افغانستان سره دوه اړخیزه تجارت کچه 3.5 ارب ډالر ته رسېدلې وه. اقتصاد پوهان وایي په کال 2021-22 کې افغانستان سره دوه اړخیزه تجارت کچه 1 ارب ډالر نه هم لاندې راغلې وه. او سره سره چې زوږ په بارډر باندې کوم مسلې دي یا زوږ چې کوم دین علاوه د ټیکسونو او د محصولاتو او د دین علاوه چې کوم خندونه خلکو جوړ کړی دي، چا پاټه کې جوړ کړی دي، څوک په دې باندې یو پیسې علي رشوتونه پکې دي، یا چې د زوږ د تګ راتګ مسلې دي، ویزو کې مشکلات دي د تاجرانو، نو دا سیزونه ور سره کنټرول شي، نو موږ د افغانستان سره ښه په آرام سره د 15 ارب ډالرو تجارت کېدای شي. په وروستیو کې په تورخم پوله کې د پاکستانی چارواکو او افغان طالبانو ترمنځ څو وارې ناسته شوې او د سوداګرو، ترانسپورټرانو او پیاده خلکو تګ راتګ کې رامنځته شوو خنډونو حل کولو باندې رضا شوې دي. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.